Bismillahirrahmanirrahim. Asnaf sahab khabari kole pai ki chikam ma khabari wari dan pai ki tolna aha ma khabar chari upra na ga da tarbiyat hawali sare upra chira da culture center chimunga kamzor kuno pade ki ba da no rapul khabar sara sara pakar chimunga yo tarbiyat yo silsilam shuru ko pai ki classuna shuru ko pai ki da khul rawan generation yo tarike sa tarbiyat ko no da tarbiyat chon da khud dunyavi hawali sare wo زچ کوم خبرې کوم یو سو مخ مخ کوم دا ویلو چې ز ایکسپرت نیم او د حمزه بابا په یو فوسانی مثال به دا درکم د پښتو اکیډمي چیرمن د قاسم یوسفزی نوم دی ډیر لوی خپل عالم فاضل سړی دی او هغه اوس د حمزه بابا د ژوند یا د علم په جس یو اسپیکټ باندې پی ایچ ڈی وکړه او هغه چې دی نو د حمزه بابا په داغه چکم جون دے پای کی قامیت سنگ سنگ قامیت اگر سنگ پټ ریکړه دے پخپلو پدا کی نو پدا یو قامیت پانی چکم دیغه پی ایچ ڈی وکړه دی نور مرګر ته پدا چې داغه په هر یو اسپیکټ باندې لګیا دی یو پی ایچ ڈی کی نو تاسو پخپلو ټول پی ایچ ڈی زیه پته در ته چې پی ایچ ڈی کېدل سمر لوی کار دی او هغه مونږه د حمزه بابا په یو یو داغه چکم داغه دی داغه چکم د جون واړو واړو لخونه دی نو پاغه باندې یو یو باندې پیشتي پوره کوي خلک لګیا دي او هم پوره کیږي نه کدا واسي سم نه تاسو کې نه بدرته وي چېرې قامیت د حمزه بابا په دغه کې دومره دي چې هغه هغه ځنه شو پوره کوي پیو پیشتي کې پوره کیدو خبر نه دي اته نه مخکې د انګلیش ډیپارټمنټ یو پروفیسور سی هغه په پیشتي کړي و نو دا خدا سي د حمزه بابا خدا سي خبرې دي چې پاغه کې خلک په پیشتي کې نو په یو سیمینار کې یو په یو کانفرنس کې باندې خبرې کول خو د دې ټاپک د سره کېدو یو وجه دا و چې د حمزه بابا په تعلیماتو کې مونږ ته د انسان دوه اړخونه ښکار کیږي هغه و چې د انسان دوه اړخونه دي یو چې دینو هغه د جسم دی او بل چې دینو هغه روح دی نو اسناف صاحب چې کوم خبره کوله هغه د جسمانی یا د دنیاوی حواله سره تربیت خبره کوله چې مونږ خپل ماشومان یا پښتانه څنګه لوي کو یا مسلمانان څنګه لوي کو یا د شر له څنګه وساتو نو دې سره سره د دویم اسپیکټ چې کوم دی هغه روحاني دی نو دا چې کوم خبره دا چې کوم ټاپک ما سلیکټ کړی دی او دا مې دی وایي سلیکټ کړی دی چې دا هغه وجداني مسلې دي هغه علمی مسلې دي چې ډېرې زیاتې ډیپ دي ډېرې زیاتې ژورې دي او حمزه بابا په شپږم کې یا په اووم کې کالج سکول چې هغه پرې شو او تلې نو زموږ خوش قسمتي دا چې موږ سره داسې خلک دي چې ابن عربي دومره لوی عالم دومره لوی سکالر د اسلامي دنیا چې په یو لسمه پیړۍ کې په وحدت الوجود به خبرې کولې اغه دا نظریه پیش کړی و د دې نه پس پښ پاله سو پیړه کې مجدد الفسانی موږ ټول په جره سمر لوی عالم دي سمر لوی سکالر دي اغه په وحدت الشهود باندې خبرې کولې حمزه بابا پښ پغم کې سکول پری دي او زی او بیا رستو دا نظریه چې کوي دي دا د تصوف دا غټي غټي جوړي جوړي وجداني فلسفي چې دي دا مونږ ته په داسې الفاظو کې بیانې چې زما غون ته کې یو علم سړې هم پاغه باندې خبرې کولې شي کوم کتلې وې د دې نه مخکې چې دینو په دې فلسفو باندې د تاسو خبرې کړې دي کشف الماجوب یو ډېر لوی کتاب دی هغه په لیکل دي دا سه ډېر غټ غټ خلکو چې کوم دي ډېر غټ غټ سکالرز او ډېر غټ غټ اولیا په دې باندې خبرې کړې دي خو هغه جبه دا سه و چې باغې باندې موږ نه پویدو هغه ډېر وجداني جبه او ډېر ګران جبه و زمونږ د کار نه و زمونږ خوش قسمتي دا ده چې حمزه بابا چې ادیب دی شاعر دی هغه زما په جبه پویږي هغه خبرې زما په جبه کې کوي نو په دې وجه باندې موږ د پر اسانتیا په دې کې دا پیدا شو چې حمزه بابا دا خبرې وکړي نو نن په خبرې کوم دا صرف او صرف د حمزه بابا د وجنه باقي کوم حمزه بابا نه وي نو دا خبرې مونږ نشو کولای نه دا ټول کریډټ ګوز ټو حمزه بابا او مونږ دا وایو چې تصوف یا صوفیزم یا ځان پیژندل اسانه خبره د تصوف د ټول نغټ اسان تعریف چې کوم دی هغه ځان پیژندل دي چې مونږ ځانو پیژنو چې مونږ اخر څوک یو مونږ ولې دلته راغلی یو زمونږ د راتلو مقصد سره بیسیکلی آیا دا خوراک سکا کو بس همدا دا چې مونږ کوم پیدا شو ځوانان شروع کړیو کو بس مړ شو آیا دا دی او کنه مونږ د بل څه کار لپاره پیدا شو یو د خپل ځان ته پیژندلو لپاره پیدا شو یو ځکه چې خوده د خوده ذات پیژندل بغیر د ذات د پیژندلو نه کیږي د حمزه بابا یو شعر دی چې حمزه که غواړي نو دنیا به د باطن وویني حمزه که غواړي نو دنیا به د باطن وویني ل خپل ځان شب هر د لک سات د پاره د خپل ځان نه چې تل لک شانتي بهر شي نو تاسو پته ولګی چې دا دنیا نور څه هم د مونږ اوس دی وخت کې پاغه پنجره باندې د دې مثال د حمزه او تعلیمات څخه دا چې پنجره او مرغۍ نو مونږ ټول فوکس په پنجره باندې دی او مرغۍ چې دغه غدن تلپاوی لګیا دي مرغۍ ته موږ سنور کوو هغه مرغۍ روح دی باغې باندې کار کول پکار دي او دا فلسفي نور موږ ته نور څه نه خي د
دا مونږ ته هم دغه روح پیژندل ښیي. دا مختلف شکلونه دي، خو ټول د مجدد الف ثانی نه مخکې چې څومره هم اولیا راغلي وو، هغه ټول د وحدة الوجود د فلسفي قائل وو. وجود دا دی چې هغه د وجود فلسفه بیسیکلي دا ده، ډېره حمزه بابا چې کوم مونږ ته خورې ده، هسې خو ډېره زیاته وجداني فلسفه ده، پوهېدل په ډېر ګران دي. خو حمزه بابا چې مونږ ته کومه خولې ده، نو هغه هم دغه ده چې حمزه بابا وایي چې د اوبو یوه قطره ده او هغه یو لوی سمندر دی. هغه قطره چې دی نو په خپل ځان اوس پیژني، خپل ځان دا تصور کوي چې زه قطره یم او سمندر خو سمندر دی. نو دا قطره چې بابا وایي کله په اوبو کې ډوبه شي، نو تاسو ما ته دا ووایه چې دا قطره به اوس ځان ته سمندر وي او که دا به ځان ته قطره وي. دا به اوس دغه وخت کې د دې د قطرې هغه آیډنټیټي ختمه شوه، د قطرې هغه آیډنټیټي ختمه شوه، دا اوس سمندر شو. نو حمزه بابا بیا لیکلی دي د منصور ابن حلاج حواله ورکړې ده چې مونږ ټولو ته پته ده چې هغه د وخت خلکو چې کوم دی نو بیا پانسي کړو چې هغه یوه خبره کړې وه. او نو حمزه بابا وایي چې ته سره هغه وخت کې دا آپشن نه و چې د بل څه خبره کړې وه، دی خو هغه سمندر کې ورډوب شو. نو ته خو ځان خپل سمندر فیل کوو، خو په تصوف کې به ته یا په صوفیزم کې به په دې لارو کې به ته دا رازونه نه فاش کړې، دا خبرې به نه کړې، ځکه د هغې نه بیا عامو خلکو ته. او نن هم چې زه دا خبرې کوم، نو دا زه په دې باندې صرف کوم چې د بابا هغه اړخونه مونږ اکسپلور کوو، مونږ په هغې باندې ځان پوهیو چې مونږ کې داسې پښتنو کې داسې خلک راغلي دي چې هغې د ابن عربي او د مجدد الف ثانی نه هم دا خبرې بیا مخکې بوتلې دي، دا ټولې خبرې هغې ډېر مخکې بوتلې دي. نو بابا د وجود چې کومه فلسفه پیش کوي او د وجود باندې مونږ پوهیو، نو هغه وایي چې وجود مطلب دی، د وحدة الوجود مطلب دی یو کېدل، یو کېدل، بالکل یوش یو جوړېدل. ته به نه هر څه به بس دق یو شي او بعد یو وجود به پاتې کېږي. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث پکې هغه کوټ کوي، ما ته د هغې هغه اگزیکټ الفاظ نه دي یاد، خو د هغې هغه وایي چې خدای پاک د هغې هغه تشریح داسې ده چې زه وم او زه وم او زه اوس هم هغسې یم څنګه چې زه مخکې وم. نو دا سیزونه حمزه بابا وایي چې د کوم ځای نه راپیدا شول، دا د یو وجود دغه دی. خو بیا بابا ډېر اکسپلینیشن شروع کوي چې دا پین دی، د دې تعین شوی دی چې دا پین دی، د دې ته مختلف شوی دی، دا بالکل دا خدای نه دی، دا پین دی، د دې تعین شوی دی. د کومو سیزونو چې تعین نه شي، یا وخت سره سره د هغې تعین لګیا دی کېږي، خو دا ټول سیزونه یو وخت به داسې راشي چې دا هیڅ سم نه و، بیا پیدا شو، او یو وخت به داسې راشي دا هر څه به ختم شي. نو دا چېرته لاړه، د کوم ځای راغله؟ مجدد صاحب چې کومه نظریه پیش کړه، او د مجدد صاحب باقی الله دغه چې کوم ولی، دغه چې کوم مرشد و خپل، نو هغه هم د وجود قائل وو. خو بیا مجدد صاحب چې کله راغی، نو هغه دا فلسفه پیش کړه. او حمزه بابا مونږ ته دا اکسپلین کړي، زه خو په دې باندې نه پوهېږم چې شهود نه د مجدد صاحب څه مطلب و، او هغه دا فلسفه ولې پیش کړه، هغه سره خپل دغه. او نن ډېر اولیا داسې دي چې هغه د وحدت الشهود قائلان دي، او هغوی په دې باندې خبرې کوي. او دا چې دا یو ډېر باریک او ډېر علمي اختلاف دی، په دې کې داسې غټ دغه نشته، کنټروورسي نشته، جره ګنی سدي. خو دغه د خدای دغه پیژنګلو ته، یا د ځان د پیژنګلو ته خبره ټوله راغلې ده. او حمزه بابا د شهود ته راتلو نه مخکې د حمزه بابا دا یو شعر ما پرون په یو ځای کې وکته، او زه ورته حیران شوم چې لکه دومره غټه فلسفه چې ابن عربي پیش کړې ده، او حمزه بابا یې موږ ته په یو شعر کې داسې راغونډه کړې ده، څومره تقسیم شوې زه حمزه وم حیران یم، څومره تقسیم شوې زه حمزه وم حیران یم، اوس شومه خبر چې تللې زه ومه لزنه، تللې زه ومه لزنه، هم زه د خپل ځان نه چې کوم دی تللی وم، او دومره زیات خور شوی وم، او دومره تقسیم شوی وم، او اوس چې کوم دی زه په ځان باندې پوه شوم چې دا خو هم زه یمه بیسیکلي، دا نور څه نه دي، دغه قطره چې وه هغه خو اوس زه یمه، بس هغه یو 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 فیلینګ دی. او حمزه بابا یو بل شعر دغه وایي چې عشق د پوهې نه هم ستا دی اوچت، عشق د پوهې نه هم ستا دی اوچت، عشق لپاره دوی پکار ده، زه به چا سره عشق کوم، دوه کسان پکار. نو عشق د پوهې نه هم ستا دی اوچت، داسې مقام ته رسېدلی یم، په داسې مقام باندې یم اوس دې وخت کې چې هلته کې څوک شته نه چا سره عشق وکړم. هغه د وجود هغه فلسفې ته راغلی چې وحدة الوجود مطلب بس یو وجود دی، دا بیسیکلي د وحدانیت فلسفې دي، د الله تعالی د وحدانیت فلسفې دي چې الله تعالی یو دی، او په هغې باندې دا ټول دلیلونه دي. بیا او یو په خپل طریقې سره هغه دغه یووالی چې دی، هغه ونس چې دی، نو هغه ظاهر کړی دی، او هغه دې حوالې سره ظاهر کړی دی چې بس هم یو وجود دی. مجدد صاحب چې کومه فلسفه پیش کړه، او د حمزه بابا په تعلیماتو کې هغه مونږ ته ښکاري، او حمزه بابا هغه وایي چې زه دا مجدد صاحب کریټیسایز کوم نه، ځکه چې دا خو ډېر لوی ولی دی، دا خو زه کریټیسایز کولی نه شم، خو د خپل
اولیاء یا د خپل مشران او یا د خپل مرشدان او چې زما کوم فلسفه ده د وجود حواله سره نو د هغه تحفظ کول زما رايت ده زباغي باندې خبرې کوم صرف ځکه د وجود ځکه د شهود حواله سره خبرې کوم یا د وحدت الشهود حواله سره باباوي کزه خبرې کوم نو هغه صرف د دې وجې نه کوم چې زه خپل د وجود دی توحید هغه فلسفه چې دین او هغه ډیفرنٹ کوم نو حمزه باباوي چې شهود دا فلسفه ده سده زما وخوري وخته داس وخت لکه پاتې خلیخه نو حمزه باباوی چې د شهود د فلسفه داسې ده چې هغه د وجود په باره کې ویلو چې دا یو کېدل دي او د شهود په باره کې هغه وایي چې دې مطلب د یو لیدل اوس په یو لیدل دا ګرد وټه کې دي مختلف یو کېدل او یو لیدل نو باباوی چې د شهود فلسفه داسې ده چې دا یو لیدل دي لکه ته هغه وخت ځانوم فیل کې هغه قطره ځانوم فیل کې چې زه قطره ما او هغه اوشنوم فیل کې هغه سمندر هم فیل کې نو باباوی چې دا په دغه وخت کې د فنا په حالت کې دا د تصوف په دغه دی خپل ټرمینالوجی دی د فنا په حالت کې ته ځان څنګه فیل کوي بس خو ته سمندر شو سمندر کې بیا قطره ځان څنګه فیل کوي نو دې حواله سره بابا دا ټول بحث کړی دی او دې ټول خبرو مطلب د انسان ټریننګ دی د انسان په مونږه تربیت څنګه کو انسان په خپل ځان څنګه پیژني نو دا ټول خبرې او داخله لپاره د سترګل ضرورت دی ګور مونږ سکول ته ځو واړه سکول ته ځي بیا چې کوم دی نوکری کو هر یو کار د پاره سترګل کو نو آیا د دې خپل تربیت لپاره د انساني تربیت د روحاني تربیت لپاره هم مونږ ته س اکیډمی ستل پکار دي او هغه اکیډمی چې کوم دین او هغه مونږ ته د اولیاء او بهر بل څه کې نه ملاويږي چې هغه زمونږه په صحیح طریقے سره تربیت وکړي نو او انسان او بیا حمزه بابا دا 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 ولی دا خبره کوي چې دا انسان د تربیت ولی پکار دي نو هغه دا پکار دي چې هغه وي چې د مذهب داوه دې پرې د سړي خور سړي خور مونږ ته سړي خور وي دی واخې د مذهب داوا دی پریک د سړی خورا ستا داوا هله صحیح ده چې انسان شي ته چې کله انسان شي نو ته به انسان کیږي څنګه ته به انسان کیږي په تربیت باندې د تربیت نه بغیر د انسان کېدل چې دین هغه پاسبل نه دی هغه چې ته څنګه هم دغه تربیت کې خو د انسان کې دوه لپاره چې دین او د حمزه بابا یو بر شعر د انسانیت حواله سره د خو ډیر لوی دنیا د خو تاسو سره راغوډم حمزه ډیر مسلمانان شته ډیر کافر شته په دنیا کې حمزه ډیر مسلمانان شته ډیر کافر شته په دنیا کې ز آشنا د هغه قسم چې رویش دی انسان دی او وایي چې مذهب ستا ارث وي هغه سره د مایي تعلق نشته دی که ته سمې خو چې ته انسان نه یې نو نن موږ ګورو چې دنیا کې د مذهب په نوم باندې څومره بار جوړ روانه ده د مذهب په نوم باندې او دغه وجه دا ده چې مذهب چې کوم دی لګیا دی پریکټس کیږي بای ناٹ بای هیومنز بای انیمالز نو چې کله دا انیمالز مونږ چې کوم دی ځکه چې اسې هم ساينس هم مونږ چې کوم دی ځناور راځوي کنه یو فارم دی کنه یو شعوري ځناور دی بیسیکلی کنه نو د دې هغه د تربیت لپاره د انسان جوړېدو نه پس چې کوم دی او حمزه بابا ټول دغه چې سمره هم د تصوف حواله سره کوم دغه د ژوند اړخونه دي دغه نور هیڅ مطلب نه لري دغه هم دغه یو مطلب دی چې مونږ انسان څنګه جوړو او خو انسان څنګه جوړو